د جماعت مقصد دا دی چې مسلمان په یو ځای عبادتو کې د یو بل غم نه خبر شي. کم مونځ او کم عبادت چې تا د ګاونډي د ښځې په بدکاره نه شرمی، د بل په ښځې او بچی او په عزت چې ته نه شرمېږي، تا او په روسي کې څه فرق دی؟ یو مانځه فرق دی بس. څوک په ویښتو مین دی، وروره کوناټو ته یې ویښته ورسېدل چې شا ته نه ګورې، نرو د ښځې پهچان نه کوي. تا که د بل چا دروازې مخې ته سړی ولیده، پوره ډم به وې، پوره ډم. تا به فیسبوک راغستی وي، ویډیو به ته کوي او نشر کوي به چې دا وګوره د دې کور مخې ته ولاړ. په یو مانځه ټوله دنیا ورانه یې چې ورانه دی کړه د سړي بزوی نه. شپېته کاله د پاکستان د جوړېدو کېږي دا مونځونه خلک کوي، دیار لسوه کاله کېږي صحابه کرام وفات شوي دي، دا امت صرف مونځونه کوي. که یو ملک نیولی وي د اسلام د پاره، په یو لویشت باندې د اسلام حکومت او اقتدار قائم کړی، دا ګزو دا میدان نه. د داسې مانځه څه فایده شته، نه د داسې روژې څه فایده شته چې د بل مسلمان هیڅ غم در سره نه وي، نه د هغه عزت خیال ساتي، نه د هغه د حقوقو خیال ساتي. هغه هم د الله خبره ده، مونځ هم د الله خبره ده. دا نه ده چې د مانځه خبره چرته د العیاذ بالله د غټه الله ده، او د حقوق العباد خبره د واړه خدای ده. نه نه، ټولې د غټ خدای خبرې دي، ټولې د لوی رب خبرې دي. چا چې حقوق العباد، چا چې معاشرات معاملات د عباداتو نخکته ګرځولی دي، دا خلق د امت عظیم دشمنان دي. ځکه چې جماعت به کله آبادیږي چې د مسلمانو اتفاق او مینه وي. الله فرمایي تاسو جمع باندې مونځ کوئ. بعضی مفسرین و تفسیر مطابق ورکعو مع الراکعین، رسول الله صلی الله علیه وسلم په اجتماعیت باندې زور ورکی. په دې خبرو غور پکار دی مسلمانانو ته، بتکی جوړېدل نه دي پکار چې مولا څه وایي بس دې مانی. رسول الله په اجتماعیت زور ورکی، رب العالمین په اجتماعیت زور ورکی. ولی ورکی؟ د اختر متعلق رسول الله فرمایي په یوې لار ځای په بلې لار راځه. مطلب څه دی؟ ولې لار کې غله ناستي منګ وجني شوکوي مو؟ مقصد لټول پکار دی. په یوه لار لاړ شه په بلې لارې راځه، چې مسلمان ډېر ښکاري چې مړه لارې ته ډکې دي. په دې لارم روانو، په دې م روانو، داسې م روانو، دا مچ میگیو روب جوړولو د پاره. د جمعې مونځ کوی، عبادت خوند په خپل ځای، مقصد د الله د حکمونو ادا کولو په خپل ځای. جماعت لځې په یو ځای جمع کوی، اتفاق مو چې یو وي د یو بل غم نه خبر وي. دا په یو ځای عبادتونو کې یوازې عبادت مراد نه دی، کنی عبادت خکور کیم کی خځه سره ودرې گا په مصالې باندې تو ته مخ کې شاګه در پس هرست ودرې گا د جمع ثواب دې ملاوي کی. ولی جماعت جوړیږي؟ ولی ورته کانال دود و کانال ازم کې خلق اخلي جربونو باندې جماعتونه جوړای؟ انا جماعت وړو کې دی غټی کې ار څوک په لکورونو کې راځي، چلو جماعت جوړای. کور کې دې کی نه کنه، د شپې خلک په کور کې ود کیږي، کور کې خلکو سره دومره ځای وي چې لس کسه کور دی پکې راځي، څله جومات جوړی. د جومات مقصد دا دی چې مسلمان په یو ځای عبادتو کې د یو بل غم نه خبر شي، د یو بل لوږې نه خبر شي، د یو بل جامې وګوري. چې د دغه سړي خو جامې شلیدلې وي، دغه سړي خو ټوپۍ زړه ده، یره جی دا سړی خو نن ګوډ ګوډ تلو لکه چې بیمار ده، یره په دې لار باندې روانو په دې ځای لاس یخی و دته لکه تکلیف ده، یره نن دریمه ورځ ده چې دته تکلیف ته دی ډاکټر لولی نه ځي. دا اجتماعي په یو ځای عباداتو کې مقصد د
حقوق العباد ادا کول دی خلکو چې کته شمز دی مونږ خو خدای سرم کی ټول نه خپل جمع داد چې ته مخ کې شي خزه ولونه زمندر پسیش نه کیږي جمع دا څنګه غرانه خبره ده مقصد علماء هیر څه چل دی بس منځونه مقصد دی صرف یو مونږ کوا یو روزه ساتا کال کې حج کوا مسلمان مرید تباہ کیگی بزت کیگی العیاذ باللہ بچی گوری چھ اوارہ گرزی دا پیسو دا وجنا بل سڑے دا موبائل لالچ ور کئی مشوم خرابیگی بل سڑے دا پیپسی او دا فلو دے لالچ ور کئی مشوم تباہ کیگی دا چاز وے دے دا پلانی زوے دے دا پلانی نوس ہے او تا پا جیب لاسخ دے خپلو بچو لے ورکوا وغلے مورکا دا اسلام نه کده چا دا خیال وی دین چې دې روس تلړ شې ډېر خدای دا یو مسلمان دین کې هیڅ څه پیدا نشته دا داسې مانزه چې هغه تا د فحشاو نه مننه کی داسې مونږ چې هغه تا د بدکارایو نه بدکاری دې ته نه وای چې زب زنا نه کو ته به بوډا وېړو به کولای نه ته به عینین وېړو به د طاقت نه وي ته به جڑا وېلو به کولای نه دا دے مطلب دانا دے چھے وا زنا بندول پٹولا معاشرہ کی یو سڑے دے دا غربت دا وجن دا آگا بچی خزن آوارا گرزی تا سر وسط دے امدادے اوکا چھے دا آگا دا کار بند شی دا چا بچے دے آوارا گرزی تا پوئے گی چھے دا دا پیسو دا وجن آوارا گرزی مسلمانی اگا سر امداد اوکا چھے بچے بچ من شی کم سیس پس معشوم خرابی گی تور سر امداد ہوگا کور تا چھ بے ورا وڑی پٹے را وڑا چھ دا بل بچی و نینی کل چھ دا حقیب کلی پٹکی غو صفاکے نو دا با باہر نگرزے چھ دا بل بچی و نینی او کبیا دا سیوی چھن وست دی رسی دا آغا صورت کدے چھ وست دی نرسی دانا جکنی پٹے خورا وست دی نرسی چھ وست دی رسی بیا بچی جان لرا وڑی د محلی مشمانو نیم بیا راوڑا دا مال و دولت دا مسلمانانو پا دی دنیا کی دا خوڑلو شے دے دا بکس کی دا کی خودو شے ندے نن پتا مشکل دے سبا پا ما مشکل دے و تلکل ایام و نداوی لوها بین الناس دا اسلام مقصد سوچ ختم شوے دے سڑے وئی چی چیغی وہم و جاڑم چاگا اسلام چی پہاگی کی یو کور والا کسی خطول دنیا دا کہانیانی وی او اوری یو کور والا دا گرد یا دا چلے سر او پخی یو کور تلیگی و حقا کور والا وی چی زمان نن خوراک پورا دے دا خواک کور کی با غریبانی آغل ایوڑی لیگی آغا وی چی یرا منگ خود نن گزارا کیگی دا خواک کور والا باو گئی آغا تی لیگی آغا بلی بل تلیگی واپس دی کور لرازی چی دا کم کور تقسیم کری دا دین چشن تشت پا منزونو دا دین لارو مولا لگیا دے دم رای چنی پریخی دیو دم رای گیر پریخی دا او بس منزل که دا سی ودرے گا او بس دا کوا چک یورو دا سنت متحرک تشی ورکتے دا گا دا گا سی بی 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 روحا بی روحا عبادت دے ورکشا چی پا کم عبادت کی روح نشتا کم عبادت تا دا مسلمان پا خیگڑی نا آمادہ کئی کم مونز و کم عبادت چی تا دا گوانڈی دا خزی پا بدکارے نشرمائی دا بل پا خزی و بچی و پا عزت چی تا نشرمائی گی تاو پا روسی کی چا فرق تا یو مانز فرق تا بس نور تو ما قشی یا آمد دا سی مونزو نا رب نخوا خی نا پروردگار یوازی دا ماما تاستا ہوئی چھے دا مانزہ حکم اللہ اجمالی را لے گلے واقیم الصلاة اقیم الصلاة تنسیوائی چھے مشتے او دا خبری اللہ تھے پزے کری دی مسلمان بی عزتی با نکے دا غب غم با غم جن کے گی اغسرہ با امداد کوے دا غب دا بچو خیال ساتے چھے وست دنوی کیلے پوٹکے با بار نغرزے دا نا چستا بچی سکریمان لاسکنیو لیو دا بل بچے و تا گور تا خبری دا دی گنانا نا نا سر دا منزق قضا کولو گو رپایا دین چنکوی دنیا ورانی
تکبیر اولا نہ چھ پات شی کو پرتا وز خیر دے کلی کی چکی کی پیسے جیب دے گئے اللہ دی مسلم زکویم چھ عوام تا علم حاصل اول پکار دی مولا بس صرف ورنا خورا کڑی دا اٹھول دنیا پا غیر اپنڈا کڑی دا جب دا قضی دے نور چھے نشت چوک پا مانزہ مائن دے اٹھول دنیا مانزہ لارا را گواڑی چوک پا روجے مائن دے چوک پا حج پا دین پورا دین ایچ چوک ندے مائن پورا دین ہیچ چرتا نشتا نہ سعودی کی پورا دین شتا نہ پا بل ملک کی پورا دین شتا چا کم خلق جانتا وہی اسلامی حکومتونا نشتا اسلامی پورا دین چا سرا نشتا چوک پا گیری مائن دے لان دے پا پرتوگی ہوئے استا دم رہے اوگ دکڑا ٹول دین را گون شوے دے گیری درا گلے چوک پا ویختو مائن دے رو رکو ناٹو تے ویختو رسیدل چی شاتنے گوری نرو دے خز پہچان نکی چوک پہ پٹکی مائن دے پہ دروازے پٹکے انہوں سے دمرا گھٹتے خیال دکھڑے چوک پہ لباس مائن تاسو لگ اس طرح زمان دی خبر لطیفی نہیں دی دا تاسو سوچ پہ ہو چوک پہ درس قرآن مائن دے بس صرف درس قرآن اللہ روجہ دا درس قرآن اللہ اختر دے درس قرآن دھا دین نہ دے آواز دا اللہ بندہ چی صرف درس قرآن کر چا بخاری دا غسترے صرف بخاری بس دھا دین دے چا خلاصہ و منیا و شاویر اگستی دی چی دا دین دے کم کم نبا و جاڑو خوچے کم غائل دے گتا و دکڑا آقا وی چی دا مات دے والے ہوئے حالان کی منگ ہر غائل تا غائل ہوئے کاغا خپل دیو کاغا پر دیو نشت دا عقل فهم مسلمان نورک شوے زب قیدہ گرزم ستا بچے اوارا گرد کوم تا کوشش کوے زما بچے اوارا گرد کئے من د یو بل عزت نہ بے عزتی لٹو چھ بل شرمی کی منگو تا خان تا کد بل چا دروازے مخ تا سڑے اولی دو پورا ڈم بوے پورا ڈم تا با فیس بک را گستے وی ویڈیو با تکے و نشر کئے بے چھ داو گورا دا دی کور مخ تا والاڑ دا سوچ نکوے چھ دا خو ما تا اللہ وی لی دی چھ انما المؤمنون اخواتون دا خو ستا خور تا والار دینو چی ستا پلی خور تا سڑے ادری گی تبے نشر کی تبا ویڈیو تے نو کی دنیا لبے نشر کی چی اللہ زما خور تا سڑے والار دے ننشر کی نو خو دا خم ستا خور دا محلے والا جینے دا خم ستا خور دا مسلمان خور لو دا خم ستا خور دا قد بل ملکو سیدن کی ولی نی نجی بانگی ویلے دے منزل راشد زی نشت جی زی نشت منزل خلق دیر عبادت گزار دی مڑا جمعتوں نے ڈک دی او دے چاچے جمعتوں نے آباد وی بس دنیا ورانی کی پرید سڑیا پرید مڑا پا یو مانزر ٹھول دنیا ورانی چے ورانا دیکھڑا دے سڑی بس وینے شپے تکالا دے پاکستان دے جوڑی دو کی گی دا منزون خلقی دیار لسوا کالا کی گی صحابہ کرام وفات شوی دی دا امت صرف منزون کئی کہ یو ملک نیولے وی دے اسلام دا پارا پا یو لویشت باندے دے اسلام حکومت و اقتدار قائم کرے دا گزو دا میدان دا خل بالمازہ تیر دی ٹول دا خل کو روجے نساتے لی بنو امیہ حکومتونا ختم شوال بنو عباس ختم شو خلافت لاڑو دا ترکو دا انگریزانو سرپرستی دا پٹول دنیا باندے اخپل ملک بخلق چی چکی دا انگریز پا مشورہ بائی کئی زما ملک با مداخلت دا انگریز دلا سکی کم زی کے ڈرون حملہ کون انگریز غواڑی کولیش کم زی با اندے حملہ کئی کافر غواڑی استا منزون ترو سپر منع نکا اللہ اکبر دو سی با والاڑی چین با والاڑی مینز کی در کیوخ نہ نوز چا با پا دی جیل سنائی خیت بیچ کلان دی زان دی رہی اسلام دے تش منز دے و تش رو جدا دا قرآن کریم تش درس دے پدی کی نور سرا گلی دی ایچ شے پکی نشتا یو منز دے و یو رو جدا یو حج دے یو زکاة دے اخپل مور دا غیبان دے بشر میگی پا اخپل خور بشر میگی اللہ چی وینی دی چی پا نور بشر میگی اگا با اخپل کار دے پا غو بنا شر میگی دا چاپ درد بنا درد دے سوک مڑی کئی روغ غم مکا
څوک حرام کوي حلالو طرف ته مرا غواړه مړه ګرځي به وي خپل کار به کوي یاره پلان کې ډېر ښه زمونږ د کلي مولوی صاحب ډېر ښه سړی دی د چا کار کې کار نه ري دا خیر دی دا چا وي چې ښه سړی دی مونږ ګډه او غوا ساتلې ده زما غوا اوسه پورې کلي کې د چا کار کې کار ساتلې ده دا خو ډېره ښه غوا ده که نه جومات ته به یې راغلو لمانځه ته به یې مخکې د اختر مونږ به زمونږ کور غوا پسې کوو ځکه چې هغه هېڅ چا په کار کې ګوتې نه وي دا خو غوا ده انسان خو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم هرقل ته او کسرا ته خط لیږي چې په هغه وخت کې لوی بادشاهان سوپر پاور وو ورته وایي چې اسلام راوړه یا جنگ کوي ته به څنګه هغه ځای کې زما د اسلام او د احکامو پېښې کوي نه چې زما ملک ته څه مه وایه نور کوه چې څه کوي هلی دا ټولې دنیا کې ما ټولې دنیا نه خلک ډېر پېژني تر برطانیې پورې خلک ما پېژني خو چا خو اوسه پورې دا غم ونه کړه چې مفتي صاحب جومات دې نشته مدرسه دې نشته په دې پردو جوماتونو ګرځې او په پردو مدرسو ګرځې یو مونځ منا بیا ښه سړی ټول دین پرېږده یو تبلیغ منا ټول دین پرېږده یو جهاد منا ټول دین پرېږده یو دیوبندیت منا بس یو شي ته ودرېږه بیا مزې کوه خلکو مزې وکړي نه پوهېږي خلک په عوامو یې مزې وکړي